له ټي ټي پی ورسته د بلوچستانو واشو پر پاکستانی پاوزي خونړای بریټ کړای جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. پنځه پاکستانی سرتیری د سړک غاړې بم په چاودنه کې وژل شوي. په پاکستان کې چارواکو شنبه جنوري د 11مه یعنی مرغومي درویشتمه ویلي چې د بلوچستان په ولایت کې د پاوز موټر کاروان سره نږدې د سړک غاړې بم په چاودنه کې لږ تر لږه 15 سرتیری وژل شوي دي. د پاوز په اعلامیه کې ویل شوي چې چاودنه د بلوچستان ولایت گیچ په ولسوالۍ کې هغه وخت وشوه چې سرتیری د ترهګرۍ ضد عملیاتو لپاره تللي وه. په اعلامیه کې ویل شوي چې په دې عملیاتو کې امنیتي ځواکونو درې ترهګر هم وژلي، خو دا یې نه دي ویلي چې وژل شوي کسان د کومې ډلې غړي وه. د بلوچستان ازادي غوښتونکو د یاد ایالت په گیچ ولسوالۍ کې 15 پاکستاني سرتیری وژلي دي. یادې ډلې په یوه خبره کړې اعلامیه کې ویلي چې د پاکستاني پوځیانو پر موټر د چاودنې له کبله 15 سرتیری وژلي او د یو افسر په ګډون یې دوه نور سخت ټپیان کړي دي. دوی ګواښ کړی چې د بلوچستان تر ازادېدو پورې به د پاکستاني ریاست پر ضد وجنګېږي. دا او نورې بلوچ بیلتون غوښتونکې ډلې د بلوچستان خپلواکۍ لپاره جنګېږي. د بلوچستان په ولایت کې د چاودنې څخه وړاندې پاوز ویلی چې د خیبر پختونخوا په ولایت کې د ترهګرۍ ضد عملیاتو کې څلور وسلوال وژلي چې دوه قمندانان هم پکې شامل دي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.